بدنكم زچ خلق چې وعده کوي فامیل هم باید ملاو شي، فامیل هم باید خبر شي. دې ته کسا زه یو یو جنې خو نه يم چې په ترکیه کې ناس ته وایم سيو چې خبره سبا وکم وکا سړی اول کېني شیشه وسکي دود پتی مود پتی وسکي بیا د مینې قصې وکي بیا د وعدو خبرې کوي د موبایل د لارې خو په ریل کې سړی ویني یو بل سره ناسته پاسته وکي ټیقان میقان وجنګي د مینې محبت بیا خلک دا تندی دا خالونه دي سړی ښکل لا ښکل کې وسی دا خو ته داسې ایګه یوازې دلته چې ما دروازه وکړو دغه ځای نه راشي بیا زما تا نه کېږي بیا به څه کوو سړی په ریل کې لږ ملاقات مینه محبت سمه دا تا ملاقات زر کار زر جوړوم ښه صبر کا هو په ملا مې درد کنه ټوپ مې والو قسم به خدای په ملا ای خو یو بلم خبره ده ته چې همدا کسې دا په لایف کې داسې توپونه وهي نه تر واده پورې ته نه پته کېږي قربان که څوک را باندې شک لري ټرای دې رانه والي د دې نه په ریل کې ډېر ټوپونه وهم زه خو وایم چې په لایف را باندې بین نه شي کنه زما ریل ټوپونه ته ویني کله کله په نورځي ورخیز که پسم په خدای غلطي وباسم ای هغه بېچاره نورځی بیماره ده دلته راغله ما ته وویل چې زه بیمار یم هغه څلوېښتنی مریض ده څلوېښتنی مریض ده ولې شنو وسای قربان ما هم سر تړلې تا هم سر تړلې د دې څه معنا شو ستا مې وعدې وړې ده مینې محبت ته زړه کېږي او زما هم زړه کېږي را دې خوشه وعدې وړې ده عشق میدان ته راټوپ کړه ولا رندر ده او سلی په کوم سي سبا ټي په والا او جا د سره د رامن د کراشه یاره زه د تقسم خورم د پاسپورت لیټ ده کنه کدا ما سره وې زه به د هر سړي په کور د سیناس وې ی چا سره مې د زړه نه محبت وې د سینه نو چې ته کایمون کور ته روبه شي د مینې محبت ټیقان به ورسره جنګوم دا به ورته ویم چې ستا خټاکی اوسی په ما باندې ګرانه ده هغه به وایي چې کیچي پیچي ولي ولا زه به ورته ویم وای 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 اوسی زما نور خور نشته یوازې زه یم ځکه مجرده پاتو مجرده باندې څه شي کې یاره زما خو نازونه ټول لکه هغه کوي که نه ته هم ډېر نازول به یې نورزه لایف را لغه سره لایف لاش زه ولا د سیو زه نه بیگ ریسپیکټ ولی قربان خپل خیال وسه ست کوم شم خدای په من ما ته معلوم ده گیم نه مخکې ما ته خدای په من ولی خیال وسه قربان